بسم اللہ الرحمن الرحیم، قدم القتم کو السلام علیکم الکی خبر سره کوهارت څنګه نازم فضل کریم او زما مشر شاجی تاسو په خدمت کې کوهارت نه حاضر یو. شاجی السلام علیکم. وعلیکم السلام. شاجی څنګه تاسو؟ الله يسلمك. موسم گرم شوی دی، بقاعده ګرمي شروع شوه. موسم هم گرم دی او الیکشن را نږدې دی، دا سیاسي موسم هم سیاسي موسم سره گرم شوی دی. شاجی تاسو پته دی چې ریاستي چې کومې ادارې یا ریاست چې کوم دی یا کوم چې قانون زموږ د ملک دی، دی قانون ځان دی او که زمونږ در نه دی، د دوی لپاره حقوق بالکل برابر ساتلي دي. تاسو په پېښور کې زیات وخت تیر کړی دی، اوس ماشاءالله تاسو خپل علاقې ته کوهارت ته راغلي یې، نو موږ سره دغه وزلې تړلې دي. نو څه وینئ په دغه څو میاشتو کې تاسو څه ولیدو چې دلته کې هغه قانون چې کوم دی، کوم چې ریاست موږ لپاره جوړ کړی دی، ځانه ته یا نارینه ته برابر ملاویږي؟ د سټارټ به دې ځنه والو کوهارت نه کوهارت کې خو کزو ګرم کنه 20% 30% د ځنه نو حقوق کو خبر کو میا د دې چې کوم دي جائز چې کوم د دې احساسې مې رومي ده چې تمرا پوری لري کړی شوی او دا نوزا د عظمت علی خان نوال او شهر رفل دی پوری او بنگش پوری کل بیا سن پوری او بس ور دی پوری چې ګورم کنه 30% کار شوی دي ان نش برابر نش برابر. زه خبره به سپیشلی کوم د جنوبی اسلام د جنوبی کوهارت نه چې زنده ثایو زنګ دا وې چې دمو سره تړلې دي ته لچای نوالو میرلی پوری لاش نن به خبره ده لکی مروت خبره به پدې کوم چې ما سره نن چې کوم ګیس سره ای تعلق کوم لکی مروت سره هغه خپل حلقې او نمائندګي کوي او کمال خبره ده چې هغه لکه زنانو کې هغه لکه زنانه دي سړي خو ډېرې بڑانګي ولي کنه مې یې کر دوم گا مې و کر دوم گا تمې کیو نه کالا مجھے کیو نه کالا اپنی دھرتی اپنا پتن مختلف هغه دی او دو دو گیدا چار الیکشن نه مخ کې غوي خلک راته وندای دا سې چل دا ګرانو مینوالو چې زمون په ملک کې دا چې کوم زنانه دي دا چې کوم دی 50% لکه زمون آباد ہے حصہ دا 50% اوس چې څومره پر دا زنانه هم د سړو پرندې ته سہولتونه نه یې سړو پرندې ته هغه رائټس نه یې ملو شوی بس دې ته مونږ تکلیف چې سوار کې مونږ ورکړه او جی مونږ میراث هغه شرعي حق مونږ ورنکړو او ځان ته پښتنه مو څنګه پښتنه ته دا هغه ته دا الله او د رسول حکم دا وراثت کې ولا ایسا نو ور کې کور دې کې نو له سپین وستې سپین شو نه وته کې چې د دې جیدان مان لاړه نشي به مړې کې دښمنی کې جیل ته ځان نه نیسه به سوار کې لور خور ور کې صحیح نو دا کم پښتو دا پښتو دې ته نه وي خبره کو دا رائټس خبره کو دا به مې رائټس خبره کو نو شکر الحمدلله اوس دا چې کم پی ٹی آئی گورنمنٹ کې چې زموږ په علاقو کې نور کو کارونه شبي شبي دي خو چې زنانو د پاره زموږ د تور سره د پاره زموږ د لوریانو د پاره زموږ د پندو د پاره زموږ د مینو د پاره چې کم لګ حل ځله شروع شوی او کیږي به ان شاء الله په دې چې او دا خبره ده منم چې د 70 سال کا غن 5.5 سال میں پی ٹی آئی نے جتنا صاف کیا وہ بھی بہت بڑی بات ہے ان شاء اللہ اگر ان کو پھر دوبارہ موقع ملے گا دا غلط دا میدان چاہ ووٹ لکی مروت کے جس سمرا کارونا زنو دا پارا کی گی لگیا یا دا غی چکم احساس محرومی دا غی جائز غی تا حق چکم اللہ و رسول ہوئی و زمان آئین پاکستان ہوئی سور تا ملاو شوئی دا سہل دلی کی گی دا دیر تفصیلات بزر تاسو دا آغی با منتخیق کم چے آنا دیو برے آغی وٹونو بندے ندی رہ گلی خوبیام آغی چی سمرا کار دینا باوجود ہم کڑے دا نو هغه به تاسو په خپل خی او موږ سره چې کوم نن ګیسټ موږ سره سټوډیو کې موجود دي هغه معرفي تاسو سره کوم هغه تعلق یو متوسط طبقه سره یو مذهبي کورنۍ سره تعلق ده یو عزتدار خاندان سره به تعلق لري او هغه خپل علاقې سره د پاره چې کم کار کوي بے غرض لکه بے لوس خدمت چې ورته وي کنه خلق وي کنه سیاست کو عبادت سمجھ کر کرتا ہوں نو اغي من سره مل بل دي راضي تا سره سره ملاقات کو خبره ترې به مغي سره کو دا غي نمد جي زرین میڈم زرین ضیا میڈم السلام علیکم. السلام علیکم. مونږ ای وی ٹی چینل کوارٹ سیشن پورا زمونږ علاقے خبرونو ټیم تاسو ته زړه د کومې نه هر کله وای او ډیر خوشاله وي تاسو درته ناشته او خوشاله په دې مې چې تاسو چې کم طبقې نمائندگی کوي دا چې کور نه درته چې هغه په کور کې د چا لور نه وي چا کور نه وي چا مور نه وي چا کوق نه وي چا نیا نه وي چا درور نه وي نو تاسو نه بغیر کوم رزي نه کیږي نه مکمل نه جو نه مکمل دي. ډیره شکریا تاسو زما ته دلته ویلکم کولو او دلته انویټیشن اخلو زه د زړه د کومې نه تاسو ډیره ډیره شکر گزار یم ډیره تاسو مال عزت چې راکړه ډیر مهرباني ډیر مننه شاجیم سره خبرونه هم شته دي میډم سره هم خبرې ترې کوو قدرمن کتون کوم سره
تاسو په دې لکه خبرونو کې د مختلفو ضلعو چې کوم خبرونه دا شامل وي دلته کې موږ سره کوهاټ نه یو خبر ده. کوهاټ نصرت خیل سیمه کې مفرانو په پولیس پارټۍ باندې ډزې کړې دي. ډزو په نتیجه کې یو پولیس غړی سخت ژوبل شوی دی. پیښې په هکله کوهاټ پولیس وینا ده چې نصرت خیل سیمه کې پولیس موبایل د معمول په ګش باندې روان و چې دغې وخت نصرت خیل غر نه مفرانو په موبایل ګاډي باندې ډزې شروع کړې. ډزو په نتیجه کې یو پولیس غړی سخت ژوبل شوی دی. کمی چې د علاج لپاره کوهاټ لیاقت میموریل هسپتال ته منتقل کړی دی. پیښې وروسته پولیسو سیمه په ولکه کې غسته ده او د مفرانو نیولو لپاره پلټنې پیل کړي دي، خو لا تر دې دمه هیڅ قسمه ګرفتاری په عمل کې نه دی راغلی. کتم کو دا د کوهاټ خبرو چې تاسو واوریدلو شاجي موږ سره میلمانه ناسته ده درانه د سیاست راتلو ته یا د میدان ته راتلو ته زه چې پښتنه تاسو نه اوسې سړی خو هر کار ته ردانګي کرا هر کار کې وي چې دا خو متبر دي هر یو کار ته لاس اچي او بیا د پالیټکس چې کوم دی زمون په ملک سیاست لکه په خوا به مشران وي چې خپل پلار شجره په خلکو باندې روباسي نو الیکشن کې ودرېد سیاست کې سوال تاسو چې کله دا سوچ وکړو چې زه د خپل علاقې خلکو سپیشلی فیمیل زه یادوم ایجوکیشن کې هیلتھ کې څه سوچو مور دا څنګه برسک واغوشتو به مو سوچ راغلی روایت ډېر پابند خلک دي دا موږ دا علاقې بسم الله الرحمن الرحیم جی بالکل تاسو ډېر خپل سوال وکړ که زه تاسو ته ووایم تاسو به یقین جی نه وکئ زه هغه وخت په ففت کلاس کې وم او سرای نوران کې به وم او زما والد یو بزنس مین و هغه اسلام آباد کې سیټل دو نو زه چې وړه وم نو ما به بابا جان ته وی چې زه به دې حلقې نه الیکشن کوم ما ورته چې زه به دې نه الیکشن کوم نو بابا جان به ما پورې خاندل کنه بیا مې رونه شوله نو چې واده شو ما نو رونه ته مې وی نو هغه زه چرته سیاست ته پرې کوتله ما بچی مې واړو خو چې کله مې بچی اف ایس سی ته لاړله او مشر زوی مې دواړه اف ایس سی ته لاړه نو بیا ما سوچ وکړ چې بیا څه فارغ اومه نو وای چې فارغ نه خده چې چا خدمت وکړي نو بس بیا مې پاکستان تحریک انصاف هغه الله مې شاید اخکو پاکستان تحریک انصاف مې جوائن کړ او هغه رانه چې څنګه هغه پروسیجر دی یو پارټي طریقہ کار دی نو هغه ما ته بیا دا بیلټ او دا صوبه راکړله ځکه چې زما تعلق او مسایل هر څه د دې علاقې نه و نو چونکی هغه وخت دا ما په 2008 کې جوائن کړی و 2008 نه هغه وخت پارټي خو تاسو ته پته دی چې پارټي هم دومره اوچته نه و او په دې علاقې زمونږه تنظیمی امور هم نه و نو ماته د دې علاقې تنظیمو را امورا والا ک او بیا هغه د ساوث ریجن ز پرزیدنت شوم او د سوبې وایس پرزیدنت شوم چې کله بیا الیکشن شوم او ورته وی ما شرطونه لګولې په دې الیکشن باندې ما پیپلس پارټۍ والو سره شرط لګولې او جمعیت سره مې شرط لګولې او دوی چې حکومت په مونږ غي ما ورته حکومت په مونږ غي او بیا شکر دا چې مونږه تیرې کې خاص رزو میډم سره خبرې تیرې او چونکی تاسو پاتې بریک هم زړه نه مو خلا منډم نه والے بالکل اقدر من کتن کو تاسو دا بریک مې نه خو بریک بس پر میډم کې ضروری پکې دا غل لاړو راو زو او بیا رازو ویلکم بیک قدر مو کتن کو الکی خبرن کی تاسو هر کاله وی کتن کو میډم سر ناس د سر خبرې ترې ډېر کلی خبرې روان دي د نو په حقوق بر سر خبرې کو خو دل تمنګ زو یو رپورټ تر په کوهټ چې کوم چینی دي یا د کوهټ چې کوم خپل ده دا د دسې محکمو په لاس کې دی چې بالکل دوی په ستر کې پټی کړي دي د چینو چې کوم خپل ده هغه ته ډېر سخت زیان ملو شوی دی په چینو خپل منه یا دې ته چې کوم زیان ملو شوی دی چې کوم ګندګي ورکې دي مشه په دې باندې موږ سره یو رپورټ دا رپورټ کوو بیا اوس راځو
د کراچۍ او پېښور نه پس ضلع کوهاټ یو داسې ښار دی چېرته چې مختلف ګڼ شمېر قومونه او قبیلې آبادې دي. مورنی ژبې بېلې دي، خاندان او نسلونه یو بل نه جدا جدا دي. کوهاټ دې حوالے سره هم یو مهم ښار حیثیت لري چې دلته آی ایس ایس بی، پاکستان ایئر فورس بیس، کیڈیٹ کالج او یو ډېر زوړ تاریخي کلا هم دلته موجود ده. د دې کلې سره نږدې 1400 کاله زوړ جماعت هم دی. دکه جماعت او کلې په منځ یو ورکوټې غر نه چینه راوتې ده. دا چینه کله راوتې ده څوک هم د هغه زمانې تصدیق نشي کولی، خو دا خبره یقیني ده چې دا چینه 200 کالو نه هم زړه ده. نن نه 40 کاله مخکې دا چینه ډېره لویه وه. جنگل خیلو نه واخله تر پنډی روډ جنرل پوسټ آفیس کینټ علاقې شیخانو گلی پورې به ښکاره کېده. دلته د یاسین شاه پهلوان او رسول شاه پهلوان دوه اکاډې به وي او دې اکاډو سره نږدې دوه ژرندې هم وي. دې ژرندو ته مخامخ یو لوی دوبی ګارډ و. زنانو د پاره به چار دیوالۍ کې ځان له یو چینه وه. د گرمی په موسم کې د کوهاټ لری لری زینو نه به خلک سره د کشرانو او ملګرو دلته لامبلو له راتلل. شپې نه وخت پورې هر یو خاص او عام د یخو او سپینو اوبو نه به خوندونه اغشتل، خو اوس دا هر څه تالا والا شو. چینی ژرندی او د پهلوانانو اکاړې ختم شوې. لینډ مافیا هر څه خوړل. غیر قانوني کورونه، جماعت او مدرسې، کباړخانې، کواټرې او فلیټونه جوړ شول. کمو چینو کې چې به ښایسته کابان او مایان به نظر راتلل اوس بده مرغالتا شاپری د ګټر غلازت او د ګندګۍ ډیرانونه په نظر راځي. د کوهاټ اولس، سیاسي مشران او حکومتي چارواک ټول په شریکه د دې قدرتی چینو تباہی او بربادی زموار دي. په کار خدا وا چې دا قدرتی او تاریخی چینه وخت تیرېدو سره نور به هم مخ په ترقی تلیو، خو افسوس داسې نشول. من هیث القوم چا هم خپل زمواری محسوس نکړه او نن د الله پاک راکړې دا نعمت په ختمې دوده او د کوهاټ به حصہ الس به ځان غلې کړي. د کوهاټ دا تاریخی او زړې قدرتی چینه 200 کالو نم زیاد زړی دی. افسوس خبر ادا ده چې واکمندانو یا مختلف چکم ڈپارٹمنٹ دی دے سره چکم متعلقہ واکمندان دی هغه دی چینو د پاره 100 واری د فنڈونه ملو شو چې دا د ټیک کله شي، دا د صفا کړي شي، د دې مرمت دیو شي، د دې رینوویشن دیو شي. خو افسوس خبر ادا ده چې آ پیسې چکم رغلې وي، آ چکم د زورور خلکو اوخړې او دې چینو د پاره یو پیسہ چاونه لګوله. دا چینه کم محفوظ نه کړې شوې نو کې دې شي لګا مودا پس دا چینې به هم ختم شي. جی قدم قدم کو تاسو دا رپورٹ ولې دو د کوهاټ چینې په کې ولې دي، د کوهاټ چینې چې کوم صورت حال او غو په کې ولې دو چې کوم بدحاله طرف ته روان دي. سر جی مخسرا میډم ناس ته ځو چې زیاتره خبرې مو غیر شروع کولې چې زموږ لکه مروت د پسمان د ځلې سره د خدمت او بیا د خدمت ما وختي چې تاسو معرفي کول نو ما ویل چې دی دا کرنو کوي لګیا دا کرنو کوي داسې څه پروجیکټ تاسو لکه شروع کړی دی یا پایپ لائن کی دی یا ان فیوچر تاسو پلان کی دی هغه لږ موږ ته مختصر ډیټیل وخی. جی زما خو یې ریزرو سیټ چې کوم غټ غټ پروجیکټ په دته وخی ما لوی لوی کنه اوورال خو ما په پورا ضلع کې چونکې څنګه چې ما تاسو ته وویل د اوبو ډېر پرابلم دی، 6 کروڑ ما اوبو سکیمونه کړي دي، اوس 2 کروڑ ما سینیټیشن د پاره راکړې شوی دی، هغه په پایپ لائن کې دي. ورسره غټ پروجیکټ چې دی هغه ما وومن اینڈ چلډرن هاسپیټل دی، هغه زما غټ هغه دی، هغه کم از کم د هغې فیزیبلټی او ورسره وو سټینډر شروع دی. تقریبا 50 کروڑ پروجیکټ پہ کم از کم. د هغې نه علاوه 10.5 کروڑ ما یو سکول هائی سیکنډری کړی دی، هغه په حلقی کې زتا ستو وایم چې هغه د 85 نه جوړو او دومره ګورمنټونه رااله، دومره ایم پی د دې حلقې نه الیکټډ رااله، چا نکاو جی په ماشومان را غورځید. کله چې مال ویز ټرک ما چې وکتل او دغه سکول سټرنث سور دی، هغه تقریبا 3300 یعنی 3300 دغه سټرنث دی. نو ما ویته ماشومان خو به ولاندې مړ شي. شکر الحمدلله زدا ایجوکیشن منیسټر ډیر شکر گزارم چې هغه مال فورن شامل کا، هغه اوس کنستراکشن اوس په مونږه دغه افتتاح کو.
داغی سرا دو زما اوس سکولونه ټینډر شو دا ګرلز پرایمری سکولونه داغی نه مخکې ما دو سکولونه وکړه غد بوایس سکولونه تدین علاوه په حلقي کې زمونږه چونکی کالج خو کړه بل ګورنمنت خو زما په دور کې ما غا اکټیو کړ ځکه چې هغه کې کارونه دغه سي ان کمپلیټ داغی اوس دی وخت زما دا کوم بچیانه کم اس کم 1800 داغی سترنت دی داغی جینکو کالج دی ٹھیک شه داغی زینما پاپولیشن سنټر یې وکړلې سلای سنټر یې وکړلې څنګه چې د فیمیل د پاره دا د فیمیل د پاره دی قبرستان ته مې روډونه وکړل روډز مې وکړه درې یو اوس ټینډر شو دوه جوړ شو هغه مې انکمپلیټ دی په دې ډی پی کې اوس فنډ دور نور اباوټ ته ریلیز شي هغه ما وکړه لغه فنډډ دی لوډ نو دا کارونه ایز ا ریزرو سیټس ما کړی دي نه علاوه 50 to 60 ما سولرایزیشن مساجد وکړه هغه په پروسیجر کې دي تقریبا 20 to 25 به دا 12 سولرایزیشن دي زمونږ جی ګورنمنت او زما خپلم او زما د ګورنمنت مونږ دا د دې سیزن خاوي ریو چې لکی مربت کوي او کدا جنوبی بیلټ وي ته جی د بجلی ډیر لوی پرابلم دي تاسو ته بجلی خو اصل کې پورا صوبې کې دي خو دام دي مسله خو مرکز سره بالکل بالکل مرکز سره مسله دي تاسو ته پته دي چې مونږ خو آشي نشو وخت کوي مونږ وایو چې مونږ له ادارا کې سی ایم صاحب سو زله ورته وی چې تاسو دا وابډا مال را کو ز پوښه زما کار پوښه خو دا نه دي چې پروډکشن به مونږ او ډیسټریبیوشن به تاسو کوي نو مونږ دا غواړو خو دې پر مو کوشش دي زموږ ګورنمنت چې مونږه کټو ویلزي دی وخت مونږ ټوټل د صوبې کم اس کم 4000 ټوبل مونږ سولرایزیشن سکیم دی نو هغه مونږ پکې شروع دی اوس پروسیجر کې دی نو دا زما کارونه لکه تاسو د دې مطلب دا چې ایجوکیشن کې او هیلث کې تاسو زیات کار کړی جی بالکل او دا بیسیک زمو نیډ زم دي کنه او دا پی ټی آی نارم دا پی ټی آی نارم دا غل چې دوی ایمرجنسی په صحت کې لګولې دي او سره په تعلیم چې کوم غلې پدې کې لګولې سر تاسو یو نګو کوم سره بیا بریک اپ کړئ کله مړ کتن کوئی لګي خبر نامه کوړه دی روان دي موږ سره میډم ناشته دي سر خبرې ترې کو دلته یو ډېر شندمې او خدمات لګو په سازو ویلکم بیک کدمر کتن کو پلکی خبرون کی تاسو هر کله وای زمون کې دکې خبرن کو هارت څنګه نه تاسو روان دي په دغه کې مون کوشش مون دغه وی چې مون کا سیاسي مشران دي او کا سمجی مشران دي او کا زمون نور مشران دي هغه مون غوړ خپل استودیو ته او غي سره د علاقې چې کوم ترکیتی کړو یا علاقې چې کوم نور استونزې په خبره خبرې درې کوم نو نن مون سره کوم ملمنه موجوده ده هغه تاسو دغه خبرې واردلې شجی زغړن کی تاسو پښتنه لره هم میډم تاسو سره خبرې تر مې وکړم زما زین بل طرف تر لړتا چې وختي ویل کړم درې تزو بیا راځي بل زما زین کې دار غل چې زل کې مروت یو در تلو ته چا و ده بده تا جوړي وي لا کا و تا جوړي جی بالکل زما هلکی لا تا زل نو چې راتم نو وی ما ته په ګاډي کې یو دومره مونږ یا بیگ کې هم بل کړه وړه راځي زما چې کتل نه پکې مونږ پلې وي او چړې وي نو بل ځان په اګریکلچر لینډ ده اګریکلچر په شو بګه تاسو څه کړی جی زمونگا بالکل ایگریکلچر لینڈ دے خو زمونگا علاقے کے دا اوبو بیا آغا پرابلم دے اور جی اوبو نے بھی بارانی زمہ کدا نو بیا ایگریکلچر نہیں مون خدا ایز ای ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ چیز دا ایگریکلچر پارلیمانی سیکٹری ما اس دا ایگریکلچر نامہ 5 crore سکیم دا پورا صوبے خواتین دا پارا کو دا خزو صرف دا خزو دا پارا او اگے کے تقریبا اگا ڈسٹرکٹ کی مونگا چولی مون خو کڑے ما ٹول صوبے دا پارا خو بیا مون اوی چی اول پکے اگا کنسیڈر شی چی چر تک فروٹ زیات دی ځکه چې دا سکیم چې دی ویجیټیبل چې ته لاسټ دی دا فروٹ ځکه دا سکیم چې دی دا دا فروټ فوډ پرزرویشن او کیچن ګارډنینګ په حواله سره دی نو ظاهر ده چې ته فروټ زیات پیداوار او لاس زیاتی نو دا به الټ کی وي دا زما دا سکیم خزو د پر کړې خو اوپننګ مې په لکی مروت کړې او جی تاسو نه بنن کول تاسو وړې میډم بنو تاسو ورته وړاندې بلال بوتو راغلې هغه او سیاسي قوت چې کوم وزیر هغه وړاندې نو څه وینې چې موجوده وخت کې زموږ چې کوم حقوق دي هغه شنه موږ ته ملاويږي که صرف دا جلسې راځي او مدران راځي جلسې کې خپل قوت چې کوم مظاهري او وړاندې کوي
حکومت مظاهره خو بلاول خان ما جلسه کتلی وا اغه نه مکه ان پی کړي وا تحریک انصاف کړي وا تاسو چونکی د میډیا زیات خ نظر زکه چې کوریج میډیا کوي او کتا سو ګوري چې تیری ز بیا دا وای ما مخکې دور کې ما ور لور کړي او دا زل بیا ورته وای ما ان شارټ چې په پوره صوبې کې بعد د تحریک انصاف هرې پارټی نه سیټونه زیات وي. بل میډم لکه څنګه الیکشن کمیشن 15% نه وتا برخه ورکول او ور کړی دی هغه مې تاسو سوې چې د سر په زبو چې کوم دغه د جنوبي ازلا چې کوم محرومیان دي نه ابو ختم شي په کار خوده چې تحریک په الیکشن کمیشن چې کوم 2017 اکټ پاس کړی دی هغه کې کلیئر کټ لیکلی دی چې خواتین ته به 5% جنرل سیټس ورکړي نو دا اوس هرې پارټي ته په دې سوچ پکار دی ځکه چې اوس نوې سینسس مطابق 49% خواتین نمائندگی ده او چې سو پورې اکثر مونږه د ازادي تاسو پلیټ فارم نه زده خپل الیکټډ ممبرانو ته یو ریکوست کوم چې دې د خپل یو سوچ پازیټیو کې اکثر زمونږه ممبران مونږه خزو ته وای چې تاسو خو ریزرو سیټي تاسو خو ریزرو سیټي زه دا غي ته دا وایم چې یو الیکټډ ممبر د وی هلکې نه وټالي ا یو ریزرو سیټ چې راځي ا د سلور ایم پی ګانو په ووټ باندې راځي نو زمونږ په حلقه زیاته بڑھاو شي او خواتین چې کله مونږه کا غلای غواړو کا کوچا غواړو کا وبغ غواړو دې داوی چې خزي تاسو خو ووټ نه خو آیا چې تاسو ته کوم سړی ووټ درکړي هغه کې خزي تاله ووټ درکړي دي چې چا پر مونږ غواړو هغه بچی چې بیروزګار دی هغه بچی هم تاله ووټ درکړي دي او هغه خزا هغه خامن ته چې مونږ غیله وبغ غواړو نو هغه خزا تاسو لا پښتنم کوي او کپڑے هم وینځي او کور کې د تروټایم جوړي نو داغه خزي تاسو پر پوره حق دی کم اس کم کم مونږ نه راکې چلو بیا مونږ دا وایو چې مونږ الیکټډ ممبر ته وایو چې مونږ خزو پاره تاسو مونږ ته کالج راکې تاسو سکول راکې تاسو اوبر راکې راکې مونږ خود خزو خبره کو او دې خزو تاسو له وډ درکړې نو دا خبره دی ست دا زمونږ ورونه نه کوي چې یره دا خزي چې دی دا ریزرو سیټونه دی او دا الیکټډ نه دی دی کې دخل او چې کله تاسو وګورئ چې کله زمونږ دا ورونه ولاړې نو مونږ دا خزي دی له کمپین کو دا زمونږ دا خزي په خزو پولینګ سټېشنو ولاړې ډیو غیر سیاسی اصلاحی تنظیم کم نظر ہو رہے هغه ته خو زه ډیر په خنه زرګونه او ډیری داسې این جی او ګان پروګرامونه کوي جی او زه اکثر هغه ته مخکې به ورته تلم اوس مې غتللم پرې خودل ځکه چې زه دی لوایم چې تاسو دا لوی لوی هوټلو کې پروګرامونه کوي نو پکار دي چې دا تاسو په ډیسټریکو لیول وکړي اول ته اویرنس عوام کې واچوي او تاسو ساوی ول پروګرامونه مال ته غړي ساوی یو داسې اداره ده چې واقعي هغه د خیر خیګړې او خپل کار کوي او هغه د ضرورتمندو کار کوي او د تاسو چینل سره به زدا عوام تم دا میسج ورکوم چې کله ساوی راځي او تر نو کم اس کم تاسو هغه ضرورتمند خلک وتر کوي چې ډیسټریبیوشن ضرورتمند وتر راسي مګا جی ساوی میرلی کې وزیرستان کې آزاد کشمیر کې چترال کې گلگت کې پورا ساوی خپل کار دی هزار ډیویژن کې مونږ کار کړی دی د کرن تاسو هنګو چې کم ماجر سره زمو په ائیډنټیټی کمپونو باندې دا ټول ځکه په لکه مرات کې مونږ ډیسټریبیوشن کړی او یو چې کوم پیکیج و هغه ساوی طرف نه راغلی زه میډم نه دې پروګرام کې د دې حلقې خلق بمګوري دې نه دې یو کمیټمنټ دال صحیح روزه را روانه ده د خیر جی ان شاء الله تاسو ما سره دا لوز بکوي چې تاسو حلقه کې مستحقین جی چې کم خلک دي هغه ته روزو پیکیج ثرو ساوی بتا سو ورکوي جی بالکل ډیر مننه میډم ډیر مننه مو بتا سو بتا سو مون سره وینځه لا مون به چې کوم هغه خلک دي چې داغه حق ته پم منې دغه आवाज او چې ټول حق اند او دغه تصور ټول حکم هغه کسان چې کوم وسلرون کې خلک دي هغه سره مون ګرافيټي کو هغه به مونږ راولو او چې کوم دغه مستحق خلک دي دوی ته وینځه لا مون لاس ورکو او زه بالکل هغه سره ور سره دا مې مخبلې هلکی خلکو ته مې چې کله زه درشم او کله زه ډیسټریبیوشن مستحقین د ساوی سره کوم زه به تاسو ته دا مې مزخ خپل ځکه چې کار تنظیم پترو کیږي کنه خو بیا ما خپل غزي تنظیم ته او د خپل هلکی خلکو ته دا ریکوست چې کله خلک ډیسټریبیوشن دراولای صرف یو الله دا تاسو باندې چې مستحق خلک راولای چې مستحق ما چاچا نه صرف مستحق خلک راولای ان شاء الله په داسې وخت کې به د خیبر ټي وي خیبر نیوز شو ساوی شو یا د سور زمو منیجمنت ته زمو چې کوم مشران دي د خلکو سره
تل ولاړ دي او تل ولاړ وي که تاسو تم لرم چې دا علاقې خبرونه تاسو خوښ شي ولې چې سره میډم ناس او میډم تعلق هم داسې زړه سره او چې غزل ډېر پسمنده ګڼل شي خلک چې کوم دي د ترقې په دغه وخت کې هم ترقې نه ورسره پاتې دي تم لرم چې خبرونه تاسو خوښ شي نو خبرونه سره به د کوهات څنګه موږ بیا تاسو مخ مخ راځو ترقې پر جهت وړو د لا پامان. Thank you.